کدا روزه تاسو درجه د قبول تر رسول غواړي. کم سړی چې په کم کندي کې اوسېږي او کم سړی په کومه محله کې اوسېږي، نو د سی ای ډي په شان باندې د هغه محلې انکوایري کړې وي، انکوایري چې دې کورونو کې وګرځه، وګوره چې د چا ماښامې خوار نه یا وګوره چې د چا پېشمنۍ خوار نه. که د چا یو ماښامې خوارو او روجه یې په اوبو ماته کړه یا یې پېشمنۍ په اوبو روجه ونیوه، الله به ټوله محله جهنم ته لي او د ټولې محلې روجه به الله د شیطان پاروا کړي او د یو به هم نه قبلوي. دې ته سوچ عزیزانو، د بدر جنگ دی، جنگ مونږ خدای دې زمونږ سټې وباسي، مونږ خدای راستي که بني ادم یو